وای د چا په خوښه کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي. د چا په خوښه کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي. بې ادبي د مندر ځکه نه کړم چېرته جومات بې حرمتي ونه سي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو له مخه د دې دویم سیشن غونډې ګران صدر او پر سټیج ناست زموږ مشران شاعران او د دې ټولنې یوت ارګنایزیشن کمیټۍ د ټولو او مخامخ په پنډال کې ناست د ټولو په اجازه هیله لرم چې دا یو څو شعرونه دي ستاسو خوښ سي. و یوازې زه نه یم چې ما پکې ارمان کړی دی. یوازې زه نه یم چې ما پکې ارمان کړی دی. دا محبت دی کې هر سړي تاوان کړی دی. یوازې زه نه یم چې ما پکې ارمان کړی دی. دا محبت دی کې هر سړي تاوان کړی دی. تقریبا 10 کاله به کېږي تر سهاره ویښ یم. تقریبا 10 کاله به کېږي تر سهاره ویښ یم. ما دغه 10 کلونه هره شپه خفګان کړی دی. وای د هغې تلو نه وروسته شاعر سوی یمه. د هغې نه تلو نه وروسته شاعر سوی یمه. سترګې به نه پټوو خو دا یې لوی احسان کړی دی. ناشکري نه کړم خو شکر په څه وکړم. مشواڼۍ صاحب ناشکري نه کړم خو شکر په څه وکړم. نه ځمکې رحم کړی نه بر اسمان کړی دی. هغه راځي نه او زما زړه لکه سپي شلېدلی. هغه راځي نه خو زما زړه لکه سپي شلېدلی. یو قسم ما کړی بل قسم جانان کړی دی. دا یو بل شعر دی. وای ستانه قربان ستانه لوګی ستانه قربان راپسې وبه ژاړې. ستانه لوګی ستانه قربان راپسې وبه ژاړې. جانانه وبه کړې ارمان راپسې وبه ژاړې. اوس مې په حال باندې خندېږې یوه خبره نه ده. اوس مې په حال باندې خندېږې یوه خبره نه ده. کله چې مړ شم په ایمان راپسې وبه ژاړې. تل به دې نه وي دغه سره لبان او تورې سترګې. تل به دې نه وي دغه سره لبان او تورې سترګې. کله چې تیر دې شي دوران راپسې وبه ژاړې. وای زه به د تلو اجازه درکړم خو دومره واوره. زه به د تلو اجازه درکړم خو دومره واوره. زه به دې اوښکې په ګریوان راپسې وبه ژاړې. له ډېره کبره خو راګورې نه اخلې سلام زما. وای له ډېره کبره خو رانه ګورې نه اخلې سلام زما. په خپلو کړو به سې پښېمان راپسې وبه ژاړې. ډېره مننه. یو ځل کور وکړه.